زابل هغه ولایت دی چې په دې وروستیو کلونو کې پکې تجارت ښه وده کړې او پانګونې ته زمینه برابره شوې. اوس د دې ولایت تجارانو د زابل له والي سره د لیدنې پر مهال د اسلامي امارت څخه د ملاتړ ترڅنګ خوښي وښوده چې د امنیت په شتون کې د دوی لپاره د تجارت او پانګونې ښه زمینه برابره کړې. دوی هیله وښوده چې لا ډېر امکانات ورته چمتو شي. ډېر زیات تشویق شوي یو د خپل کاروبار د پرمختګ لپاره چې موږ نور خپل کاروبار ته نور هم پراختیا ورکو. د امنیت له پلوه د نورو کم زموږ مشکلات یا کم څه ته ضرورت دي یا مځکې ته یا هر څه ته موږ له امارت ډېر خوښ یو. په امارت پر راتګ باندې ډېر خوشاله یو چې راغلی د بیا خصوصا امنیت په برخه کې د اقتصاد په برخه کې ډېرې لاسته راوړنې دي. پر همدې مهال د دې ولایت مرستیال والي وایي دوی هڅه کوي چې تجارانو او پانګوالو ته ښه زمینه برابره کړي. نوموړی وایي دا مهال په کلات ښار کې پر څه باندې 10,000 جریبه ځمکه باندې د صنعتي پارک د جوړېدو چارې پیل شوې او ژمن دي چې تجارت او سرمایه ګزاري ته لا ډېر کار او امکانات برابر کړي. زابل ولست لپاره او زابل تجارانو لپاره موږ په دې هڅه کې او په دې لټه کې ترڅو مثال د زابل تجاران یو متحد قوت ولري او لغنه ورسته هغوی لپاره صنعتي پارک افتتاح کړل او کوشش هم دا د هغوی لپاره څومره اسانتیاوې وي د تجارت په بخش کې او د صنعت په بخش کې انشاءالله هغه کوشش کوو ترڅو مثال هغوی ته برابرې کړو. د یادونې وړ ده چې اوس مهال په دې ولایت کې د صنعت او تجارت د ودې او د تجارانو د ملاتړ لپاره د سوداګرۍ خونه هم فعالیت لري او سلګونه کسان پکې په سوداګرۍ بوخت دي.